غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې په منډه یو روان یو د هوا په اوږو ناست یو په منډه یو روان یو د هوا په اوږو ناست یو مونږ چېرته وړي مونږ چېرته ځو د چا په اوږو په منډه یو روان یو د هوا په اوږو ناست یو مونږ چېرته وړي مونږ چېرته ځو د چا په اوږو ناست یو او انجام ته د چا سوچ دی انجام ته د چا سوچ دی چې اجل لره روان یو انجام ته د چا سوچ دی چې اجل لره روان یو انجام ته د چا سوچ دی چې اجل لره روان یو چکر ته خوشحالیږو د بلا په اوږو ناست یو انجام ته د چا سوچ دی چې اجل لره روان یو چکر ته خوشحالیږو د بلا په اوږو ناست یو او د یار د کوڅې خاورو کې خړ پړ دی هم خوښ نه یو د یار د کوڅې خاورو کې خړ پړ دی هم خوښ نه یو سړیه ته به وایې ګنې ستا په اوږو ناست یو د یار د کوڅې خاورو کې خړ پړ دی هم خوښ نه یو سړیه ته به وایې ګنې ستا په اوږو ناست یو او یو قدم په مخکې ځو څلور ګامه په شا ځو چې یو قدم په مخکې ځو څلور ګامه په شا ځو دا موږ څه د عجب ارتقا په اوږو ناست یو چې یو قدم په مخکې ځو څلور ګامه په شا ځو دا موږ څه د عجب ارتقا په اوږو ناست یو او د خوارو لوږې تندې محرومۍ په هغه دود دي د خوارو لوږې تندې محرومۍ په هغه دود دي هر څوک د سپوږمۍ او د خلا په اوږو ناست یو او پرهره نن مې ستا د څریکو ساده خفه کړې پرهره نن مې ستا د څریکو ساده خفه کړې پرهره نن به خاندو د ژړا په اوږو ناست یو او بل چېر دی پکې چې ته ګوره د فطرت معمار تر اوسه پیدا نه شو ته ګوره د فطرت معمار تر اوسه پیدا نه شو هر څوک د فطرت د انتها په اوږو ناست یو او عجمه د امید له شمې لپې مې تاو کړي عجمه د امید له شمې لپې مې تاو کړي او منزل ته به رسیږو د رڼا په اوږو ناست یو وایي منظر صاحب غزل زوړ دی وایي زما نظر او ستا وصال په درمسال کې خټې زما نظر او ستا وصال په درمسال کې خټې ناقصه فکر او خیال په درمسال کې خټې او ګودر چې نه پیژني هغو ته منګي جوړوي ګودر چې نه پیژني هغو ته منګي جوړوي هسې عبس کوي کولال په درمسال کې خټې په بدبویۍ دې د سیرت کړلو بدخونده صورت په بدبویۍ دې د سیرت کړلو بدخونده صورت غزلګویي ستا په جمال په درمسال کې خټې او د کاروبار پوښتنه مه کوئ چې څنګه روان دی د کاروبار پوښتنه مه کوئ چې څنګه روان دی زوړ کاروبار دی زوړ محال په درمسال کې خټې او چېرته چې لفظ د مینې خلکو اورېدلی نه دی چېرته چې لفظ د مینې خلکو اورېدلی نه دی هلته د مینې قیل وقال په درمسال کې خټې او پردي کورونه دي چې جوړ شي ترېنه کډه وکړو پردي کورونه دي چې جوړ شي ترېنه کډه وکړو لکه کوو چې کال په کال په درمسال کې خټې او ستانه د ښې تمه د ښې ورځې لیدل دي داسې ستانه د ښې تمه د ښې ورځې لیدل دي داسې په سور اسمان د بوډۍ ټال په درمسال کې خټې او څوک چې پخپله د خپل مال په کتو ځان مړوي څوک چې پخپله د خپل مال په کتو ځان مړوي داسې کنجوس سړي ته سوال په درمسال کې خټې او زما قبول دی څوک چې پخپله د خپل مال په کتو ځان مړوي داسې کنجوس سړي ته سوال په درمسال کې خټې
او زما قبول دی خو عجمه چې ما هم قبول کړي ما قبول دی زما قبول دی خو عجمه چې ما هم قبول کړي زما دا چغې د اقبال په درمسال کې خټې ډېر ښه یار بل غزل هم مدر صاحب کنه یاره که هغه دی ووایي هغه وحي دی وحي او وحي وحي دا دی بس هماغه دی بلا دا لاس خوځوئ دلته او په عرش کې پرې تنبې وهئ لاس خوځوئ دلته او په عرش کې پرې تنبې وهئ څه عجب مخلوق یې په ولاړه فاصلې وهئ لاس خوځوئ دلته او په عرش کې پرې تنبې وهئ څه عجب مخلوق یې په ولاړه فاصلې وهئ یو ښه ده خو سمه د شتمن دروازه ووهئ یو ښه ده خو سمه د شتمن دروازه ووهئ سوال کوئ هغه هم د سوالګرو دروازې وهئ یو ښه ده خو سمه د شتمن دروازه ووهئ سوال کوئ هغه هم د سوالګرو دروازې وهئ او دا په ځان کې ورکې خاریې ته چې فریاد کوئ دا په ځان کې ورکې خاریې ته چې فریاد کوئ دا په ځان کې ورکې خاریې ته چې فریاد کوئ دا په هدیره کې لکه مړو ته نارې وهئ او خدای خبر دا کومې بدبختۍ په مخه کړې خدای خبر دا کومې خدای خبر دا کومې بدبختۍ په مخه کړې خلک ستاسو خپې وهي او تاسو خپلې خپې وهئ ډېر اعلی یار دا شعر وایه خدای خبر دا کومې بدبختۍ په مخه کړې خلک ستاسو خپې وهي او تاسو خپلې خپې وهئ او حسن سمندر دی خو حسین لکه ژوندي میان حسن سمندر دی حسن سمندر دی خو حسین لکه ژوندي میان ګرځئ بې هنر حسن پرستو بزغوپې وهئ ماشاءالله یار ما ویل زمونږ انسانیت ته موده څومره ده ما ویل زمونږ انسانیت ته موده څومره ده دی وایي دا تاسو لا په کوم ټال کې جوټې وهئ ما ویل زمونږ انسانیت ته موده څومره ده دی وایي دا تاسو لا په کوم ټال کې جوټې وهئ او څومره په پرده کې مې د زړه د حال پوښتنې کړې څومره په پرده کې مې د زړه د حال پوښتنې کړې ښه راته معلوم یې چې په جار به نغارې وهئ او وایي راشئ مړه دلته دا ویجاړې کعبې جوړې کړئ راشئ مړه دلته دا ویجاړې کعبې جوړې کړئ راشئ مړه څه بسته کړې له کعبې وهئ او دا مو د کور مخې ته د لوږې نه مړ شوی دی د لوږې نه مړ شوی دی دا چې د ثواب په نیت یې قبر کې بیلچې وهئ څومره په قاتله خاموشۍ کې شونډې پرانیزئ څومره په قاتله خاموشۍ کې شونډې پرانیزئ یا جمع تاسو په واورو کې لمبې وهئ ډېره مهرباني